څومره چې ژر کېږي صاحبه دومره زر وباسه څومره چې ژر کېږي صاحبه دومره زر وباسه له پاکستانه د لرګي په زور مهاجر وباسه ته خو پښتون نه یې چې خیال د پښتانه وساتې ته بې عزته یې نو زموږ عزت به څه وساتې دا تر اټکه پورې زما وطن دی زموږ د نیکه زموږ د بابا وطن دی د اټک هاخوا ته بیا ستا وطن دی دلته د زور او بدماشي نه منو پر پښتانه ستا زورواکي نه منو دا مهاجر نه دي د دغو خلکو خپل خاوره ده مهاجر ته تر اټکه د کابل خاوره ده اوس د پنجاب د پاره ځان خرڅوي په څو پیسو باندې ایمان خرڅوي برتانیا کې ته پر څه ګرځېدې پر افغاني پاسپورت ته نه ګرځېدې اوس د افغان له نومه کرکه کوي پوهېږم دا کارونه ځکه کوي دغه ټیکه یې په روپۍ درکړې تا ته یې 3 میاشتې چوکۍ درکړې دغه ټیکه یې په روپۍ درکړې تا ته یې 3 میاشتې چوکۍ درکړې د کاکړ نوم دې ور بدنام کړي شرمېدلې مشره د چا جاسوس د چا روزلې مشره په سوال تر واکه رسېدلې مشره د پښتون نوم دی ور بدنام کی شرمېدلې مشره د چا جاسوس د چا روزلې مشره په سوال تر واکه رسېدلې مشره ته پښتانه د پښتنو بندوي ته پښتانه له پښتنو بندوي په دې ازغن تار به تر څو بندوي یو وخت به دا پښتانه وس پیدا کی په مړ وجود کې به نفس پیدا کی یو وخت به دا پښتانه وس پیدا کی په مړ وجود کې به نفس پیدا کی لته نظام رخصوي ځان وګوره د خپل کړنو دی انجام وګوره دښمنی هم بیا د افغان وګوره ستا دغه کړنی یو کوي پښتانه له وجده خو به وشوي پښتانه ستا دغه کړنی یو کوي پښتانه له وجده خو به وشوي پښتانه په پښتونخوا کې پښتانه مشران شکر ژوندي دي لا درانه مشران د دې بې وزلو به بس خاص کوي ستانه به دا پښتنه خاص کوي د دې بې وزلو به بس خاص کوي ستانه به دا پښتنه خاص کوي چې ستا پولیس ورنه پیسې لوټوي څوک په ورځ څوک د شپې لوټوي تاسو ته بیا نوې میله جوړه ده د غلا کولو مبانه جوړه ده تاسو ته بیا یو نوې میله جوړه ده د غلا کولو مبانه جوړه ده دا یوه خبره چې د هیره نه وي ستا دا چلن به هم تر ډېره نه وي دا یوه خبره چې د هیره نه وي ستا دا چلن به هم تر ډېره نه وي خدای به دې داسې رقم لار ووهي تا به د دې مظلوم ازار ووهي ته پنجابی پرېږده ستا خبرې واوره په خاور باندې زما خبرې زموږ د یوه مشر نور باچا خبرې وایي چې موږ نمک حرامه نه یو ای ستا په رقم د بل غلامه نه یو موږ په 15,000 کلن تاریخ کې تر اوسه چا غلامي کړې نه ده د سوال من مو غوړولې نه ده ته خپل تاریخ وګوره تا د انګلینډ سپیلمبول ستا هغه زوړ غلام بابا د انګلینډ سپیلمبول ستا هغه زوړ غلام بابا د انګلینډ سپیلمبول